یو ذات غوندې وړکی شعر دی، په خلوت کې سرودونه دي. وایي زه د ننه په خلوت کې اورېدونکی یم د خپلو سرودونو. زه د ننه په خلوت کې اورېدونکی یم د خپلو سرودونو. په ټکور باندې لګیا یم د دردونو. کله کله د خلوت د کړکۍ شاته دوې دانې مرغکۍ راشي. څه خوږې را باندې لګي لکه ستا د خوږو سترګو. څه په مینه راته غوږ شي. په وزرو کې مې واخلي سرودونه او دردونه. بیا یې لرې لرې یوسي. مطمئن نه یم تر تا به رسېدلې وي که نه وي. مطمئن نه یم تر تا به رسېدلې وي که نه وي. پر مریو یې سلګوبې ګوتې ایښې چې به تا ته غږېدلې وي که نه وي. چې به تا ته غږېدلې وي که نه وي. غزل دی وایي ویل وله وایوره چې څه خواږه تراخه لیکي. ویل وله وایوره چې څه خواږه تراخه لیکي. دا سړی که غلی شو تازه غزل به نه لیکي. رنګ د سپینو ښکلا پر سپین کاغذ کرلی شي. لا زرغونولی شي رنګونه سره او شنه لیکي. حس یې کړه رنګونه د نرګس د ګلاب هم لري. حس یې کړه رنګونه د نرګس د ګلاب هم لري. ویې څښه بې رنګه ویې څښه چې بې رنګه رڼې رڼې اوبه لیکي. حس یې کړه رنګونه د نرګس د ګلاب هم لري. ویې څښه چې بې رنګه رڼې رڼې اوبه لیکي. څه ووایم ښایي چې تغمې تغمې ترې وتوږي. څه ووایم ښایي چې تغمې تغمې ترې وتوږي. زړه ته به درکوزې شي نغمې نغمې د زړه لیکي. او مسکا مصور ته شه تصویر به دې هم خوږ راشي. مسکا مصور ته شه تصویر به دې هم خوږ راشي. څوکې څوکې ستا پر اننګو د هر باڼه لیکي. خوږ لګي زړګیه د تودې ډوډۍ وږمې لري. خوږ لګي زړګیه د تودې ډوډۍ وږمې لري. ستا کاروان لا وږی دی غزل د تناره لیکي. ستا کاروان لا وږی دی غزل د تناره لیکي. ویل وله وایوره چې څه خواږه تراخه لیکي. دا سړی که غلی شو تازه غزل به نه لیکي.